سلامونه وخت په خیر د شپږ بجو پښتو خبری ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. له افغانستان د مرکزی آسیا هیوادونو ته د افراطي ډلو په خطر د پوتین اندېښنه. پلان موږ سره نه دی شریک شوی، موږ د افغانستان د خاورې نه اطمینان ورکو چې چا ته زیان او ضرر نشته. موږ په تنهایم کولی شو د افغانستان له خاورې نه د زیانونو مخه ونیسو چې همسایه هیوادونو ته وایو. د هالنډي ځواکونو لخوا د وژل شویو شلو ملکي افغانانو کورنیو ته د غرامت ورکولو غوښتنه. زیات افغانان بې ګناه کشته شده، تخریبات منازل او تخریبات خاک ساحه او یا بیشتر از دې خاطر. له افغانستان سره د جرمني د 90 میلیونو یورو د تازه مرست اعلان. د اوکراین د انرژۍ په بنسټونو د روسیې تازه بریدونه. او د ملګرو ملتونو او یو خصوصي بانک لخوا افغانانو ته د واړو پورونو د ورکولو اعلان. اوس هم پوره خبرونه از مجیب بهیر یم. د روسیې ولسمشر د افغانستان وضعیت کړکېچن بولي او ټینګار کوي چې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د تروریستي ډلو پورې تړلو وسلوالو د ننوتلو خطر لا هم لوړ دی. پوتین وایي چې په دې پړاو کې د منځنۍ آسیا د هیوادونو لومړیتوب په افغانستان کې د یو رښتینی ټول شموله حکومت رامنځته کول دي چې د ټولو توکمونو استازي به پکې شامل وي. هغه ټینګار کوي چې له افغانستان څخه د تروریستي ګواښونو د شنډولو لپاره د منځنۍ آسیا د هیوادونو پر پولو د ځانګړو ګډو عملیاتونو پیلول هم بیا اړین دي. د جمعي امنیت تړون مشران له افغانستان څخه د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د ترهګرۍ او افراطیت د خپرېدو د احتمال په اړه اندېښمن دي. د روسیې، بلاروس، ارمنستان، قزاقستان، قرغزستان او تاجکستان مشران سره راټول شوي او په سیمه کې د ترهګرۍ په اړه خپلې اندېښنې شریکې کړې دي. په دې غونډه کې د روسیې ولسمشر له افغانستان څخه د منځنۍ آسیا هیوادونو ته د ترهګرۍ ګواښ ته اشاره کړې. نوموړی وایي له افغانستان څخه د جمعي امنیت تړون غړو هیوادونو ته د ترهګرو ډلو سره د تړلو وسلوالو د نفوذ ډېر خطر شته. په افغانستان کې وضعیت لا هم ستونزمن دی او د منځنۍ آسیا هیوادونو ته په تروریستي سازمانونو پورې تړلو وسلوالو د ننوتلو خطر لا هم لوړ دی. د افغانستان د ستونزو د ټولو مهمو اړخونو په اړه د امنیتي تړون د سازمان په چوکاټ کې لا زیاته همغږي یوه اړتیا ده. البته دا ګواښونه باید د ګډو ځانګړو عملیاتو په مرسته له منځه یوړل شي. تر دې مخکې د افغانستان په چارو کې د ایران استازي حسن کاظمي قومي د مسکو د غونډې غړو ته ویلي وو چې د تروریستي ګواښونو د مخنیوي په موخه له کابل سره د امنیتي کمیټې د جوړولو او د معلوماتو د تبادلې په اړه خبرې کوي. اسلامي امارات وایي چې ګډه امنیتي طرحه له دوی سره نه ده شریکه شوې، خو ډاډ ورکوي چې افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه په خپله له ترهګرۍ سره د مبارزې توان لري. تروس پر دا پلان موږ سره نه دی شریک شوی، موږ د افغانستان د خاورې نه اطمینان ورکو چې چا ته زیان او ضرر نشته. موږ په تنهایم کولی شو د افغانستان له خاورې نه د زیانونو مخه ونیسو چې همسایه هیوادونو ته وایو. د روسیې ولسمشر همداراز ویلي چې په افغانستان کې د ټولو قومونو په ګډون د یوه ټول شموله حکومت جوړول د روسیې او د سیمې د هیوادونو لومړیتوب دی. په دې پړاو کې دا په افغانستان کې د یوه رښتینی ټول شموله حکومت د جوړولو ډاډ ورکول دي چې په مناسبه کچه د ټولو توکمونو استازي پکې شامل. اسلامي امارات سرپرست حکومت ټول شموله ګڼي، خو ډاډ ورکوي چې حکومت د اصلاحاتو په خوا ګامونه اخلي. افغانستان او سربیا د ګډ امنیتي تړون څارونکي غړي دي او آذربایجان، ګرجستان او ازبکستان هم د دغه تړون پخواني غړي وو. د هالنډ په هاګ ښار کې یوې محکمې په 2001 کال کې په افغانستان کې د هالنډي ځواکونو لخوا د استوګنې پر یو کور بمباري غیر قانوني وبلله او د دغه پیښې قربانانو ته د غرامت ورکولو غوښتنه وکړه. د دغه محکمې په اعلامیه کې چې د ځینو لویدیځو رسنیو لخوا خپره شوې راغلي چې هالنډي ځواکونو برید د 2001 کال د جون په میاشت کې د اروزګان ولایت په چورې ولسوالۍ کې د ملکي وګړو په یو استوګنیز کور وشو چې قربانیان هم بیا ټول ملکي وګړي وو. د هالنډ دفاع وزارت شاوخوا دوه کاله وړاندې له څارنوالانو وغوښتل چې د دې برید په حکله باندې پلټنې وکړي. په دې برید کې شل ملکي کسان بیا
ووجل شول. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لخوا د شل کلن ماموریت پر مهال د جنگي جنایتونو پیشې وخت ناوخت رسنیز شوي او له نیوکو سره مخامخ سوي دي. اوس د هالند د هاګ شار ایوی محکمې په 2001 کال کې په افغانستان کې د هالندي پوځیانو د یوه برید قضیه څیړلې او ویلي دي چې په دې برید کې ټول ملکیان وژل سوي او باید کورنیو ته غرامت ورکړي. د دې محکمې پریکړه 15 کاله وروسته له هغې کېږي چې هالندي ځواکونو د 2001 کال د جون په میاشت کې د خپل ماموریت پر مهال د اروزګان ولایت په چوري ولسوالۍ کې د سوګنې پر یوه کور بمبار وکړ چې په پایله کې شل ملکیان ووژل سول. په دې اړه کافي شواهد نشته چې طالبانو له دې ودانۍ څخه د پوځي موخو لپاره کار اخیسته. محکمې حکم وکړ چې حکومت په کافي اندازه وضاحت نه دی کړی چې ولې دې نتیجې ته رسېدلي چې ودانۍ د طالبانو لخوا کارول کېږي، نو دا برید غیر قانوني دی. محکمه د هالین له حکومت څخه وغوښتل چې د دې پیښې ټولو قربانیانو ته تاوان ورکړي. د محکمې په اعلامیه کې ټینګار سوی چې قربانیانو ته د تاوان اندازه به وروسته معلومه سي. اگر دقیقا بررسی شوه زیات قربانان بیګناه کشته شدن، تخریبات منازل و تخریبات خاک و ساحه و یا بیشتر از این خواهد بود. بنان همه کشورها مطابق قوانین بین المللی مجبور هستند که غرامات جنگی برای افغانستان بپردازند. کشورهای ناتو و امریکا همه در طول معاملت 20 سالشون در افغانستان جرائم جنگی را مرتکب شدن. باید محکمه جرائم جنگی کشورها را تحت بررسی قرار بدهد و عاملین اصلی این قضایا را شناسایی بکنند و به اعمال جزایشان رسانیده شود. تر دې مخکې د برېټانیا د دفاع وزارت تایید کړی و چې له 2006 څخه تر 2014 کال پورې په افغانستان کې د خپل ماموریت پر مهال د دغه هېواد د ځواکونو لخوا 46 افغان ماشومان وژل سوي دي. د اسلامي امارت په وار وار ټینګار کړی چې د امریکا په مشرۍ بهرنیو ځواکونو په افغانستان کې د خپل شل کلن حضور په ترڅ کې ډېر جنګي جنایتونه کړي چې باید حساب ورسره وسي. جرمني له افغانستان سره 90 میلیون یورو مرسته کوي. د افغانستان لپاره د جرمنی سفارت وای په افغانستان کې د ناوړه بشري وضعیت له امله به دغه هیواد سره 90 میلیون یورو مرسته وکړي. ټاکل شوی دغه پیسې د خوړو نړیوال پروګرام او د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام ته ورکړل شي چې له دې لارې بیا په افغانستان کې له اړمنو خلکو سره مرسته وشي. د افغانستان له خلکو سره د آلمان د بشري مرستو دوام جرمني اعلان وکړ چې هیواد په له افغانستان سره د خپلو بشري مرستو په دوام 90 میلیونه یورو نوره مرسته کوي. د افغانستان لپاره د دغه هیواد سفارت په یوه ټویټ کې په افغانستان کې د بې ثباته بشري وضعیت په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره ویلي چې دا 90 میلیونه یورو مرسته به د خوړو نړیوال پروګرام او د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام سره صلیب او نور غیر دولتي ادارو له لارې افغانانو ته ورسي. په افغانستان کې ناوړه بشري وضعیت ته په کتو جرمني غواړي چې د خوړو نړیوال پروګرام او د ملګرو ملتونو له پراختیایي پروګرام سره خپلې بشري مرستې 90 میلیونه یورو نورې هم زیاتې کړي. یو شمېر اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې د بشري مرستو په نوم دا نړیوالې هڅې د افغانستان د خلکو د اقتصادي وضعیت له ښه والي سره مرسته نه کوي. دوی وایي چې دا ستونزه یوازې د پراختیایي پروژو له لارې حل کېدای شي. تمامي کومکا باید نظارت مستقیم صورت بگیره و نگذار گذاشته نشه که در قطنا روی کمک ها پول نو پاشیده شوه. و سیومین حرفی که ما در قسمت کمک ها داره می است که عمدتا علاوازی کنترول صورت می گیره، علاوازی که بر مردم می رسه را کارهای نو را بوجود می ره، نو حرکت های گزارش دهی نیز موجود باشه که آدم بفهمه که چی در کجا باید مصرف شوه. لبل خواه ده هواد یو شمیر اوسیدون که وای چه ده مرسی باید پا سم و توگه مدیریت شی او مستحق و کسانو تا باید او ورکرل شی. توانمندسازی اقتصادی یک بود مثبت در افغانستان است و هر خانم شما اگر متوجه از این شده باشین در نظام قبلی هم اگر یک آقا شهید می شد یا از بین می رفت یک خانواده بسیار بزرگ سرپرستش از دست می داد، یک مادر بچهش از دست می داد، یک خانم شوهرش از دست می داد و یک خواهر برادرش از دست می داد. بخاطر از امی خانمای هستن ما در قریجات و قصبات معلومات زیاد دارم که می بینم از نگاه توانمندی اقتصادی هیچ چیز ندارن. پا
په همدې حال کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې د افغانستان خلک له سخت ژمی او اقتصادي بحران سره مخامخ دي. اوس مهال په ماشومانو کې د خوارځواکۍ کچه 90% ته رسېدلې او کورنۍ اوس د کورونو تودولو او د ډوډۍ ترمنځ په انتخاب کې حیران پاتې دي. لنډه دمه بیرته راګرځو. د خبرونو دوام ته بیا هم خراغ لاست. د چاپریال ساتنې موسوی په افغانستان کې د اقلیم له بدلون سره د مبارزې او د چاپریال د کنټرول لپاره $2 میلیارد ته اړتیا ده. دغه بنسټ رئیس ټینګار کوي که نړیواله ټولنه او د افغانستان سرپرست حکومت د اقلیم له بدلون سره د مبارزې څرنګوالي ته پام ونه کړي، دا به په راتلونکي کې یو بله جدي ستونزه وي. په همدې حال کې د کابل ښاروالي وایي په پلازمینه کې د هوا د ککړتیا د مخنیوي لپاره یې لا د مخه پلانونه په پام کې نیولي دي. د اقلیم د بدلون مخ په زیاتېدونکي بحران پر افغانستان هم چې له جدي بېوزلۍ سره مبارزه کوي اغېز کړی دی. د چاپریال ساتنې موسسه وایي په افغانستان کې د اقلیم بدلون او د چاپریال ککړتیا د اندېښنې وړ ده او د کنټرول او مبارزې لپاره یې $2 میلیارد ته اړتیا لیدل کېږي. د دې موسسې رئیس ټینګار کوي چې د اقلیم له بدلون سره د مبارزې د څرنګوالي په اړه د نړیوالې ټولنې او د افغانستان د سرپرست حکومت نه پاملرنه به یوه بله جدي ننګونه وي او په راتلونکي کې به د کړکېچ لامل شي. عبدالهادي اڅکزی چې له افغانستان څخه یې په مصر کې د اقلیم د بدلون په نړیواله غونډه کې ګډون کړی و، وایي په نړیواله کچه د افغانستان د حکومت په رسمیت نه پیژندل له هغو جدي مسئلو یوه وه چې له امله یې افغانستان د غونډې د اجنډا برخه نه وه. اگر د افغانستان توجه صحیح و توجه جدی از طرف جهانیان و طرف حکومت و طرف جانب مختلف صورت نگیرند، محیط زیست افغانستان، موضوع تغییر اقلیم افغانستان خرابتر میشه. و یک نگرانی ما هست که دو جام شریک کردیم، باز وقتی که فعلا $2 میلیارد به $2 میلیارد کنترل میشه، باز نمیتونن که به 4 میلیارد تا 20 میلیارد دلار هم کنترل شوه. کارپوهان هم وایي چې که نړیواله ټولنه د اقلیمي بدلون مسله له سیاست څخه جلا نه کړي او اسلامي امارات په دې برخه کې هڅې ونه کړي، په راتلونکي کې به د اقلیمي بدلون له بحران سره مبارزه ناشونې وي. اگر جهانیان موضوع محیط زیستی را سیاسي جلوه بتند و او را جز سیاست بدانند که متاسفانه همینطور هستند و خود کوشش های داخلی در خود حکومت افغانستان صورت نگیره، قسمی که معلوم است این حالت به یک بحران تبدیل میشه که جبرانی از این فکر کنم که ممکن نیست. د چاپیریال کارپوهان زیاتوي چې د چاپیریال له ککړتیا سره د مبارزې لپاره باید ځانګړي تګلارې په پام کې ونیول شي، څو د هوا د ککړتیا مخنیوی هم وشي. باید مکانیزم های مشخص و جدید باید داشته باشد. یک از معلومات داریم الحمدلله قدر یک تطبیق بکنند سر مکان های تجارتی و صنعتی که میتونه یک از راه های حل باشه بخاطر جلوگیری از چالش های متزیستی. په همدې حال کې کابل ښاروالي وایي چې په راتلونکي ژمي کې په پلازمینه کې د هوا له ککړتیا سره د مبارزې لپاره یو لړ پلانونه په پام کې نیولي دي. تیم های نظارت شرولی کابل در ایامی که امام ها بلند و مرکز گرمی های بلند منزل ها فعال میشه و فعالیت داره او را نظارت میکنه و همچنان بخاطر ایام زمستان چند تیمی ویژه شرولی کابل این مسئولیت را بر عهده داره تا ما بتانیم زمستان پاکتر و زیباتر داشته باشیم. البته نباید فراموش بکنیم که جدا از حمام ها و بلند منزل ها شرولی کابل 34 کوره گچبازی فعال شهر کابل را هم ملبد به فیلتر هوا ساخته و اونا هم نباید در آلودگی هوا نقش خاصی ایفا بکنن. دا په داسې حال کې ده چې د مصر په شرم الشیخ کې د ملګرو ملتونو د اقلیم د بدلون غونډه 4 ورځې مخکې د اقلیم له بدلون سره د مبارزې په برخه کې له زیانمنو هیوادونو سره د مرستې لپاره د یوه صندوق د جوړولو په ګډون د یو لړ مسایلو په اړه د حاضرو هیوادونو په وروستۍ هوکړې سره پای ته ورسېده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په هرات کې د بهرنیو اړیکو د دفتر نوې ودانۍ پرانسته. دغه ودانۍ د 2.5 میلیونه افغانۍ په لګښت د 3 کلونو په موده کې جوړه شوې ده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی وویل چې له دولتي امکاناتو څخه باید سمه ګټه واخیستل شي او خلکو ته اساسي خدمات وړاندې شي. هغه ټینګار کړی چې خلک باید له خپلو ستونزو د حل لپاره د دفترونو دروازو ته انتظار ونه باسي.
د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په هرات کې د دې وزارت د بهرنیو اړیکو د دفتر د نوي ودانۍ د پرانستلو پر وخت ویل چې اسلامي امارت باید خلکو ته د زیاتو اسانتیاو د برابرولو لپاره په ټولو برخو کې هلې ځلې وکړي. نوموړی ټینګار کوي چې په دولتي ادارو کې له شته امکاناتو څخه باید سمه ګټه واخیستل شي او خلکو ته په وخت او ښه خدمتونه وړاندې شي. در هر عرصه، عرصه تعلیمي، عرصه صنعتي، در عرصه تعلقات سیاسی با کشورهای همسایه و منطقه و جهان باید امارت اسلامی افغانستان و همه مسئولین امارت اسلامی افغانستان کوشش زیاد بکند. په هرات کې د بهرنیو اړیکو د ادارې د ودانۍ د جوړولو کار درې کاله وړاندې پیل شوی و چې په جوړېدو یې څه باندې 40 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی. اوس په هرات کې د بهرنیو اړیکو ریاست په څلورو څانګو کې د لویدیځ حوزې د خلکو په خدمت بوخت دی. در سال 1398 تهداب گذاری شد و در مدت 3 سال بالایشان کار شد و به اتمام رسید. هزینه مجموعی تعمیر که در 3 طبقه اعمار شده 42 میلیون افغانی شده است. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست 2 ورځې وړاندې هرات ته تللی. هغه د چهارشنبه په ورځ د لویدیځ زون د پولیسو د فراغت په مراسمو کې هم ګډون وکړ. ښاغلی متقی هرات ته د خپل سفر په لړ کې وویل چې نړۍ به هرومرو اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. د هرات او د ایران خراسان روسوي سیمه ییزو چارواکو په 5 برخو کې د همکارۍ هوکړه پرې لاسلیک کړه. هغه پلاوی چې د سرحدي ستونزو د حل او اقتصادي همکاریو په هدف هرات راغلی و، د دې ولایت له سیمه ییزو چارواکو او خصوصي سکتور سره یې خبرې وکړې دي. دا دواړو خواوو ترمنځ 5 ګډ اقتصادي غونډې شوې دي. ایراني پلاوی او د هرات سیمه ییزو چارواکو په ورځنۍ غونډه کې د صنعت او سوداګرۍ، ګمرک، کرنې او مالدارۍ، ریل پټلۍ او ترانسپورت برخو کې د شته ستونزو د حل په برخه کې هم هوکړې ته سره ورسېدل. په هرات کې د ایران او افغانستان د ګډې اقتصادي کمیټې له یو ورځنۍ غونډې وروسته د هرات والی د خراسان رضوي د والی له مرستیال سره د همکاریو یوه هوکړه لاسلیک کړه. دواړو خواوو په 5 برخو کې هوکړه وکړه، څو د صنعت او سوداګرۍ، کرنې او مالدارۍ، تیلو او ګازو، ریل پټلۍ او ګمرکونو په وړاندې ننګونې په بشپړه توګه حل شي. مجلس حاضر که با انعقاد تعهدنامه بین دو ولایت نوشته شد به نفع هر دو کشور و به نفع هر دو ولایت و مردم ولایت می باشه. ما مصمم هستیم و اراده به این داریم که بتونیم با کشور افغانستان روابط اقتصادی خوبی داشته باشیم، در بخش کشاورزی، دامپروری، در بخش صنایع، که الان سیاست دولت جدید افغانستان بر این هست که تولید داخل رو تقویت کنه. له دې وړاندې هم د ایران او افغانستان پلاویو په سرحدي ولایتونو هرات او خراسان رضوي کې 4 غونډې کړې، خو څرګندو پایلو ته نه دي سره رسېدلي. اوس د هرات سیمه ییزه اداره ټینګار کوي چې د دواړو لورو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پر وړاندې د خنډونو او ننګونو د لرې کولو لپاره عملي ګامونه پورته کوي. تفاهم نامه شامل 5 کارګروه تجارت، ګمرک، سوخت، زراعت و ترانسپورت که شامل 46 ماده است که به تفاهم رسیده و هر کارگروه در رأس رئیس های کارگروه که انشاءالله تفاهم شد که ظرف 1 ماه رئیس های کارگروه پیگیری و نتایج به مقامات هر دو طرف اعلام بدارند. له دې غونډې وروسته د افغانستان او ایران ګډه اقتصادي خونه د سوداګرو لپاره د لازمو اسانتیاوو د رامنځته کولو او د شوې هوکړې د مادو د عملي کولو مسؤلیت لري. خو په هرات کې د ایران قنسلګرۍ هم د همکاریو د دغه هوکړه لیک هرکلی کوي او دا د دواړو لورو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو یو نوی فصل بولي. مطمئن باشید که موضوع ویزا و خدمات کنسولی هیچگاه به عنوان یک مانع در روابط تجاری بین دو کشور عمل نخواهد کرد. همواره ما تسهیل کننده هستیم و سعی میکنیم که هر روز بیشتر از روزهای گذشته تسهیلات بهتری رو برای تجار عزیز و البته همه همشهریان عزیز افغانستان و هرات فراهم بکنیم. د هرات او خراسان رضوي سیمه ییز چارواکي په دې باور دي چې دواړه خواوې د یو بل پر اقتصاد مستقیم اغیز لري. له همدې امله د سوداګرۍ په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کول او د سرحدي ستونزو حل کولای شي سوداګریزې اړیکې ښې کړي. په تخار ولایت کې 10,000 کسانو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې دي.
د دې ولایت سیمه ایز چارواکي وایي د رستاق ولسوالۍ په څلورو کلیو کې د اوبو د یو شبکې په بشپړېدو سره زرګونو خلکو ته د څښاک پاک اوبو ته لاسرسی پیدا شو. د تخار د کلیو پراختیا او بیارغونې ریاست د چارواکو په وینا دا مهال د تخار په یو شمېر ولسوالیو کې زرګونه خلک پاک اوبو ته لاسرسی نه لري او دغه ریاست له نورو بنسټونو سره په همغږۍ د څښاک د پاکو اوبو په 14 شبکو باندې کار پیل کړی دی. په تخار ولایت کې د څښاک پاکو اوبو ته د زرګونو خلکو لاسرسی. سیمه ایز چارواکي وایي د تخار د رستاق ولسوالۍ په څلورو کلیو کې د اوبو د شبکې په بشپړېدو سره شاوخوا 10,000 خلک د څښاک له پاکو اوبو برخمن شول. د شمال ختیځ لپاره د سویډن کمیټې مشر وایي د دې شبکې د جوړولو کار د څه باندې 10 میلیونو افغانیو په لګښت د 2 کلونو په موده کې بشپړ شوی دی. دو تقسیم کرد، این آب سه تقسیم شده. دو تقسیم ازی بقره هزار سومه چه نیولی آب سخلا آمده و یک تقسیم ازی بقره دو داده شده. تقسیم که ما همونجه هستم. و با اون مردم ما یک ذخیره 60 متر مکعب که در نظر گرفتیم نظر به مخصوص شد. اونجا یک ذخیره 60 متر مکعب در بالای قره دو اونجا ساختیم. د سیمه ایزو چارواکو په وینا اسلامي امارت د خلکو د ستونزو د هواري لپاره هوډمن دی او د څښاک د پاکو اوبو د کمښت له امله یې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د اوبو رسولو د 14 شبکو کار پیل کړی چې د سویډن کمیټې له خوا یې مالي ملاتړ کیږي. ولسوالی های مختلفی که 16 واحد اداری داره و خصوص قریاتی که دوردست از ولسوالی نیازمندی های بیشتر داره و هر جا که سفر میکنیم دیده میشه که سرک ها مشکلی سرک هست، مشکلی مکاتب هست، مشکلی کلینیکا هست، آبی آشامدینی هست، در بخش زراعت و همه اقسام مشکلات وجود داره. د رستاق ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي د سړکونو خرابوالی او د روغتیایي مرکزونو نشتوالی د خلکو نور ستونزې ګڼي او له مسؤلینو یې د حل غوښتنه کوي. نبود بندین سناده در بین سه قریه عبارت است کهنه خشلاق، نواباد و قریه توت است که همیشه سیلاب با مردم را تهدید قرار می دهد و حتی زمینهای زراعتی ما را تخریب می سازد. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د دې سیمې خلکو د باران او نورې ناپاکې اوبه کارولې چې له امله یې په دې ولسوالۍ کې خلک په ګڼو ناروغیو اخته کېدل. د زابل په مرکز کلات ښار کې د څښاک د پاک اوبو یوه شبکه جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. دا شبکه د یونیسف ادارې په مالي ملاتړ د 3 میلیونه افغانۍ په لګښت جوړه شوې. شاوخوا 270 کورنۍ ته به پاکې اوبه ورسوي. د زابل سیمه ییز چارواکو هڅه کوي تر څو د همکار موسسو په ملاتړ د خلکو ستونزې حل کړي. په همدې وخت کې د کلات ښار اوسیدونکي له دولت او یونیسف ادارې څخه مننه کوي چې د دوی دغې لویو ستونزو ته یې د پای ټکی کېښود. د روان کال په بهیر کې د زابل ولایت خلک د پاک اوبو د نشتوالي له امله سخت او روغتیایي ستونزو سره لاس او ګریوان وو. اوس د دې ستونزې د حل لپاره دولت او مرستندویه بنسټونه لاس په کار سوي دي. د یونیسف ادارې له لورې د کلات ښار په حاجي مومن کلي کې د 3 میلیونه افغانیو په لګښت د پاک اوبو یوه شبکه جوړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل سوه او 270 کورنیو ته د څښاک پاک اوبه برابرې سوې. نو دا خلک بیخي د پاک اوبو څخه نه محروم وو. حتی باغونه یې له وچ سوي وو، دا د کښت اوبه یې نه درلودې. بیا انکشافي حق عریضه کړې وه چې موږ بیخي د څښاک اوبه نه لرو. نو د یونیسف په مالي ملاتړ د انکشاف دیهات په هڅو دغه پروژه ورته تکمیل شوه. د زابل سیمه ایزو چارواکو له خلکو وغوښتل تر څو د اوبو د شبکې څخه ښه ساتنه وکړي او د اسلام سپیڅلي دین د احکامو له مخې د اوبو له بې ځایه مصرف څخه ډډه وکړي. د سیستم سره دې ډېر احتیاط وکړي چې دا ضایع نه شي، دا اوبه بې ځایه ضایع نه شي، په کورو کې بې ضایع نه کړي. د کلات ښار د مومن کلي اوسیدونکي خوښ دي چې د پاک اوبو د نشتوالي ستونزه یې حل شوه. چې دا اوبه راکړي موږ له ډېر غټ مشکل سره مخامخ وو.
درلودي من بیا چاوی به مغبم خراب ولی موږ بیا د اسلامي امارات مستداغه څومره برابر کړي دي ډیر مننه کوو موږ مشکلات وبو سره په تکلیف وبمنه درلودي دي چې نن د خوراک نه دبلسه یادونه ورته چې د روان کال د دوبی په موسم کې د زابل ولایت اوسیدونکي د نسناست ناروغۍ له سختې څپې سره مخامخ شول چې د ډاکټرانو په وینا دا ناروغي د پاکو بود نشتوالي له امله په دې ولایت کې خپره شوې وه. تر لنډې دمې وروسته خبرونه دوام. او اقتصاد له ډګر دا چې د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ او د افغانستان د کوچنیو پورونو د ورکړې بانک د بې ځایه شویو راستنیدونکو ته پور ورکوي. مسؤولین وایي چې پور اخیستونکي کولی شي چې په دې پورونو واړه سوداګریز فعالیتونه هم پیل کړي. د ملګرو ملتونو د دې ادارې د اعلامیې له مخې دا پورونه به له هغو کاروبارانو او شرکتونو لپاره ګټور تمام شي چې د ښځو لخوا اداره کیږي. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ تمه لري چې د دې پورونو له لارې تر 3500 څخه زیات خلکو سره مرسته وکړي. د ملګرو ملتونو دغه اداره په پام کې لري چې د روان کال تر پایه د دغه پروګرام له لارې 1500 سوداګرو ته 3 میلیونه افغانۍ پور ورکړي. دا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنرۍ لومړنی نوښت دی چې موخه یې تر ټولو زیان منونکي د تولیدي اقتصادي فعالیتونو په لور د تګ په برخه کې ترې ګټه پورته کړي. دا نوښت د لومړیو کوچنیو پورونو د ورکړې مالي بانک لخوا پیل شوی دی. په 5 ولایتونو بلخ، بامیان، هرات، کابل او ننګرهار کې به عملي شي او نورو ځایونو ته به هم وغځول شي. د دې مالی پروګرام له مخې هغه افغان راستنیدونکي او بې ځایه شوي چې عمر یې له 13 تر 18 کلونو پورې وي او تذکیره لري او د سوداګرۍ مناسب پلان لري کولی شي د 25000 افغانیو څخه تر 300000 افغانیو پور ترلاسه کړي. بل لور د هیواد یو شمېر متشبسې مېرمنې وایي که دا پورونه د کوچنیو تشبساتو پر ځای په لویو صنایعو کې تزریق شي پایله به یې زیاته ګټوره اوسي. دو دهه که به تشبسات کوچه قرضه دهی شد اونا نتونستن خود خور حتی به متوسط هم برسونن. پس وقتی که این قرضا به تشبسات کلان خصوصا بر مردها داده شه ما مطمئنم که یک اشتغال زایی خیلی کلان میشه. از این حالت ما بیرون میاییم. خب من نمیایم تشبسات کوچه کرم اینجا به حساب زیر سوال نمیبرم. اما خواستم از اونم اینه که اونا هم ایدیای کلان داشته باشن. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د ملګرو ملتونو د دې پریکړې هرکلی کوي او زیاتوي چې د میرمنو د توانمندۍ لپاره د پور ورکړه مهمه ده. اما ما به این فکر هستیم که فعلا افغانستان با وضعیت نیست که متشبسین افغانستان خصوصا خانمایی که اینجا تجارت پیشه هستن به این عرصه تجارت رونق بیافن و خصوص به کسایی که میشه شرکت های بزرگ که اینها رو توزیع کنن میتونن کوچک هم رشد بیافن. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ لخوا ترسره شوې ارزونې د کابل، هرات، جلال آباد، کندهار، مزار شریف او د 15 ولسوالیو په ښارونو کې اتیا لومړیتوب لرونکي سیمې په ګوته کړې دي چې د مالي امکاناتو محدودیتونه د ځان بسیاینې پر وړاندې یو مهم خنډ ده. د اسعارو بیه هوا حالات تاسو قدرمن لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې زموږ د خبري ټولګي لیدونکو یې تر بیا ښه وخت.